د لوګر ولایت د اطلاعات او کلتور ریاست له لوري د رسنۍ ملاتړ او اطلاعاتو ته د لا ښه لاسرسي په موخه په جوړه شوې معلوماتي ناسته کې د یاد ولایت مرستیال والي ترڅنګ د رسنۍ استازو او قومي مخورو برخه اخیستې وه. ورته مهال مسؤلینو رسنۍ په اوس وخت کې تر هر څه مهمې وبللې او د ملت سترګې او ژبې یاد کړې چې اطلاعاتو ته لاسرسی د خبریالانو حق وباله. رسنۍ د ټولنې د غوږ سترګې او دماغو مثال لري. که چیرته په یو ټولنه کې رسنۍ نه موجود، مثال یې داسې دی لکه دا خلک چې په یو توره کوټه کې ژوند ترسره کوي. دغه معلومات نشرول وړاندې کول دا یوازې ژورنالیستان نشي کولی، همدا قوي مشران او علما د ټولنې متنفذین کولی شي چې رسنیو ته لاره هواره کړي تر څو دوی غږ ووسیږي. دغه راز د لوګر مرستیال والي او د رسنۍ استازو د رسنۍ د فعالیتونو څخه د ستاینې ترڅنګ زیاته کړه چې د اسلامي نظام پیاوړتیا او بقا لپاره باید ټول لاسونه سره یو کړو. خبریالان چې دا د ملک سمپل ده، د ملک نمونه ده، د ملک تصویر ده. که دوی په سمې طریقې باندې دغه مسله وړاندې بوزي نو د ملک تصویر دی. ملک تصویر چې څوک ویني هر سړی تر خبرېږي. مطبوعات یا رسنۍ دا د ضرورياتو په درجه کې دي. که چېرته په یو ټولنه کې په یو قوم کې په مملکت کې د رسنۍ د مطبوعات موجود نه وي، دا په دې معنا باندې چې دلته ژوند یا په سم شکل کېږي یا بیخي کېږي نه. همدارنګه بیا دیني علماو او قومي مخورو د رسنۍ ملاتړ سربیره وویل د ځوانانو فکر جوړونې په برخه کې باید په ګډه کار وکړو او دا زموږ ستاسو مسؤلیت هم جوړیږي. د یو عالم مسؤلیت دی چې له رسنۍ سره خپل ځان وتړي، د رسنۍ له لارې خلکو ته دین ورسوي. په تمام معنا خبریالان خپل ورونه ګڼو، په تمام معنا په ټول قوت انساني بشري سره چې الله موږ ته څومره راکړی موږ د دوی په څنګ کې ولاړ یو. د یادول وړ ده چې په لوګر ولایت کې د یوې دولتي رسنۍ ترڅنګ اووه غږیزې راډیوګانې او یوه چاپي ورځپاڼه شتون لري چې پکې سلګونه تنو خبریالانو ته د کار چوپړ هم برابر شوی ده.